السلام عليكم. حاجي بابا جي سيبا تورنزي نن جي سيبا تورنزي دغه د جون دغه د لايف كارير دغه د پولیټیکل سرویس ریلیجیس سرویس چې کوم اډوكيشنل سرویس دي جي سيب تورنزي سو کو پښتنو د پار سکارونه کړو انګريزو د انګريزانو خلاف ان برټش خلاف هغه سره اقدامات جوړ کړو هغه د مسلمانانو یعنی د پښتنو ترمنځ څنګه اتفاق راوستې و څنګه کوآپریشن او کم څنګه هماهنګي راوستې وه او حاجي صاحب تورنګزی دا څوک په کوم ځای کې آباد او له کوم ځای نه رال او هغه نور څه خپل لایف کیریر کې هغه خپل پښتنو لپاره څه خدمات ترلاسه کړي. حاجي صاحب تورنګزی صاحب چې اصلي نوم یې دی حاجي فضل واحد حاجي فضل واحد د چې کوم اصلي نوم دی هغه حاجي فضل واحد دی نو د خلکو په دغه باندې مشهور شو حاجي بابا جی صاحب تورنګزی چې دا د افغانستان نه دا راغلی و ندې چې کوم ابا او اجداو چې کوم والدینو خپل مشرانو هغه د افغانستان راغلیو چارسدی ته د چارسدی په یو خار کې یو علاقې له مشهور تورنګزو ته نو دا مختلف هیستوري نوې تاریخ دان چې دا مختلف مذهبي وجوهات یا تعلیمی وجوهات یا معاشي وجوهات تر وجنه افغانستان نه جی سیب هغه چې کوم ابا او اجدادو هغه چارسدی علاقې ترنګزو تراغلیو نو اچي صاحب دا ته په 400 په علاقې ترنګزو کې پیدا شو په 1825 ایسوي کې دا پیدا شو ایسي کې مطلب 1825 ایسوي کې دا پیدا شو د 400 علاقې ترنګزو کې د پلار نوم چو هغه مولانا پل احد هغه ډیر مشهور پرسنالټي و ډیر مشهور او بزرګ شخصیت و دا وی چې کوم خاندان او هغه ډیر زیات مقدس او پاک یو مذهبي او سخت مذهبي پښتون دغه خاندان سره اجي سیب تورنګزی تعلق لرو ځکه چې دغه د ټولو شمال اشنغر چې کوم علاقې دي هغه افغانستان مختلف علاقې دي د مردان د 400 سوابې پورې پیښوره پورې دغه چنور چې کوم د قبایلی علاقې دي دا و چې کوم قبایلی علاقو باندې تقسیم دي پاټه باندې دا شنور د ملاکن د سوات نه او ګر چا پیراخه مطلب د برټش ګورنمنت نو کې د ټول پښتانه راوځي کړی و هغه کې کوآپریشن نه وسته و هغه کې هماهنګي راوځي او ټول مسلمانان یو موټی کړی او اتفاق کړی د انګریزانو مطلب انګریزانو چې دومره اټمپټ کړیو دومره کوشش یې کړو هغه د حاجي صاحب ترنګزی په نګرانۍ کې انګریزانو بار بار ماتې خوړلې او دغه د پښتنو خاورې چې کمې غټ غټې علاقې دي افغانستان نواله تر ملکند سوابې بنیره پورې دغه شان قبایلی چې کمې علاقې دي هغه جنوبي علاقو پورې ویل چا شکست نشو ورکولې ځکه چې دوی ته حاجي صاحب ترنګزی په شکل کې دغه په شخصیت په شکل کې یو غټه پرسنالټي ملاو شو د مولانا پدلا ها چکم د جی سیب پلارو هغه ډیر بزرګ انسان د خپل علاقې او دغه هغه عالم هغه خو د خپل اشنغر د پاره خپل اشنغر چکم خاور د هغه چکم سرکل هغه د پاره ډیر تعلیمی او مذهبي کردارونه ادا کړیو بیا چې موږ ګورو نو دوی چې کله به د دوی مشران د دوی چې کوم اباو اجدادو د افغانستان نه چې دلته 400 تورنګزو ترال نو دا څه ذاتی مفادات د پاره نو راغلي خپل ریلیجیس او ایجوکیشنل سرویس د پاره د تعلیمی او مذهبي خدمات د پاره رال د پښتنو اتفاق د پاره او د حاجي صاحب چې کوم والد صاحب حاجي مولانا پدل احد دغه اټریکټیو پرسنالټي وا دغه د خبرو انداز دغه د کارون انداز خلک ډیر زیات متاثر کړل او په ډېر غټ غټ مقدار باندې او مطلب نشو شمار کې به شمار خلک د په سرکل کې د په عقیده کې او د په نگرانه کې هغه شامل شو او د جلوس په شکل کې یو د اقتدار په شکل کې انګريزانو له دوی ډېر زیاتې امات یې ور کړی دي بیا راجو اجي صاحب تورنګزی صاحب د سر خدمات سرانجام کړو چې کله د والد صاحب وفات شو د اجي صاحب تورنګزی صاحب چې موږ لایف کیریر ګورو د خپل چې کوم مذهبي او دنیوي تعلیم دغه د خپل والد صاحب نه حاصل کړو مولانا فضل احد نه بیا چې کوم
دا به بهر لاړې خپل مذهبي او تعلیمي چکم دنیا ایجوکیشنل او ریلیجیس ایجوکیشن دی هغه نور داسي اعلی او سټانډرډ علما نه خپل استادان نور مزید تعلیم حاصل کو. جی صاحب اوس راځو چې جی صاحب سوس داسي سوشل سرویس کړیو دغه چکم ریپام ځ خپل معاشره کې خپل علاقه کې د پښتنو په ماحول کې هغه څه اصلاحات راوستي او څه خدمات یې سره انجام کړي. بیا څه مذهبي ایجوکیشنل او ریلیجیس خدمات یې سو. بیا موږ وګورو چې کوم د موږ وګورو پولیټیکل سرویس چې موږ وګورو د پولیټیکل سرویس د څه کړو پولیټیکل سرویس جی صاحب هغه کم کمو ښه لومبه اول موږ د سوشل سرویس یا ریپام اجی صاحب تورنگزی صاحب د خپل پریکټیکل اند سوشل ریپامز خپل د مطلب یو رسمي اصلاحات نه راوسی بلکې سوشل او پریکټیکل ریپام راوسی د خپل معاشره نه غندونه لری کړ سوشل بورایان لری کړ معاشرتي چې کم بورایان وي په حاشی با ایش او شرط او زناکار وي چور چغل خوري و داسې نور غړ غټ خراب کارونه لوپری واغه ختم کړ او ډیر زیات خپل معاشره مطلب پریکټیکل شیپ ته بدل کړ سوشل ریپامز راوسه او سیستم ختم کو ایرے سوشل ایولز ہیبٹس اینڈ ان اسلامک کسٹم اوغه چې کم سوشل بورګان بیا ختم کړی مختلف غټي او وړي بیماری نه چې معاشره کې وی کاغه کې نوجوانان اخته او کاغه کې زمنګ زنانه وی یا نور داسې وی اوغه مطلب ماډرن طریقې سره یو ریلیجیس طریقې سره او د پیغمبر علی السلام صلی الله علیه وسلم د سنت او دغه د اصول مطابق په معاشره جوړ کړ او خراب عادتونه ختم کړو غیر اسلامي چې کم رسومات او کسٹم او ټریډیشن دغه ختم attracted people attracted peoples and launch campaign against سوشل ایولز د دا چې کوم د سوشل بورایان سوشل ایولز داسې مطلب څه خلق او منافق خلق هغه د هغه خلاف د خلق اټریکټ پر ځان ته دا کړل د زیات پالور جوړ شو د نور چې کوم عقیدت مندو چې کوم دغه د پالورو هغه یو کمپاین شروع کړ مومنت شروع کړ او د خپل معاشرې نه چې کوم دغه ظلم او جبر د نور دغه مطلب ایشو شرط نو او د نور بد کارونه ختم کړل د خپل مومنت په ذریعہ خپل کمپین په ذریعہ هی پروهیبیټډ پیپل فرام میوزیک او ډانسز اینڈ ایکسترا ویجنسی ایکسترا ویجنسی او د خپل معاشره نه د میوزیک ټنګ ټکورونه مطلب را پاپونه د پزول میله سونه دای ختم کړل میوزیک د ودون نه ختم کړل او نو د پزول کارونه چې کم په منګ ودونو کې یا په مړو کې یا نو داسي مذهبی تیوارونه یا چکم معاشرتی تیوارونه مناو هغه ختم کړل هی ډیولپ د سنس اف جهاد فی سبیل الله او هغه چکم بل سوشل ریپاموز هغه یو مومنت شروع کو د جهاد فی سبیل الله په نوم باندې چې یار د کې مختلف نوجوانانو کم نور داسي لیډرز یا عام او خاص کسان دي د کې سو اخري او د انګريزانو خلاف یو دوی مومنت شروع کو د انګريزانو د وختل چې موږ د پښتنو کم لار بر غټي علاقې له کوړی علاقې دا قبضه کو او دلته برټش ګورنمنت د کی خواجی صاحب ترنګزی صاحب دغه په زور او طاقت سره دغه اټریکټیو پرسنالټی هغه د امیزنګ پرسنالټی په ذریعہ باندې پښتانه یو موټی شو هغه کې کوآپریشن راغې متحد شو او انګریزانو له بار بار په هر میدان کې شکست ورکو سیاسي شکست مذهبي شکست تعلیمی شکست معاشي شکست او ثقافتي وغیرہ یونیټی اینڈ هارمونی کوآپریشن امانګ پښتون او د پښتون جی صاحب ترنګزی بل سوشل چکم ریپام دی بل کم سوشل سرویس دی هغه د پښتنو ترمنځ هماهنګي راوستله اتفاق راوستو اتحاد راوستو او یو تعاون هغه کوآپریشن راوستو ټول پښتانه کاغه لرو کبرو هر څلور وړو طرفون ته چکم پښتانو هغه ټول یو ځکل چې موږ چې بل ځان ځان نه نو بیا موږ له انګریزان یعنی برټډر په اسانه باندې شکست راکړي موږ له پکارې چې یو موټی شو او یو ځان له ختیار جوړ کو یو مشر پنګرانې شي په اجي صاحب ترنګزی صاحب د دوی یو ملټری لیډر هم شو ریلیجیس لیډر هم شو پولیټیکل لیډر هم شو دغه شان ایجوکیشنل او سوشل لیډر هم د دوی جوړ شو دغه د اجي صاحب او کوم سوشل سرویس او ریپامو د خپل معاشره نه غندونه ختم کړل غټي او وړي بورایګانې ختم کړل ظلم او طاقت او جبر ختم کړو چې دینه سره جوړیږي خپل خپل ظالمو او راځي د انګریز
انګریزانو خلاف یو جنگ وکړو یو جهاد وکړو خپل پښتنو خوروباني خپل آزاد خورمن خپل آزاد هر قسمه ژوند تیر کو وسا جو ریلیجیس اینڈ ایجوکیشنل سروس مذهبی او تعلیمی خدمات اجی صاحب هغه سکل اجی صاحب چې کوم اجی صاحب ترنګزی صاحب چې هغه هو سم د یو غټه مدرسه را مشوره په ترنګزو کې مشوره ډیر ځاته زمونږ چې کوم بچی دي زمونږ چې کوم ورونه دي هغه د غزنه علم حاصلې مختلف علاقو د افغانستان نو له خلک راځي داسې غټ غټ علاقو نو له دغه ترنګزو مدرسې ته راځي ډیر مشوره او غټه مدرسه را اجیسه واز سیمپل پایس کلیر اینڈ لرن پرسنالٹی اجیسه یو ډېر ساده ډېر پرزګار تقوادار او ډېر سپاګو سجګو او ډېر مطلب عالم انسان او هغه سره ډېر زیات دنیایي او دینی علم پرزګارو دغه تقوانه دغه سجګونه دغه سپاینه دغه سادګینه او دا علوم نه خلک دومره زیات متاثر شو چې مختلف علاقو نه به خلک علم راتل او دنه به کوله سوسایټي ان ریل اسلامک ټیچنګز شریعه خپل معاشره خپل علاقه خپل موقو د اسلامي حقيقي اسلامي تعلیمات په بنیاد باندې د اسلامي شریعت مطابق باندې خپل معاشره ودروله چې هغه کم غیر اسلامي او غیر مذهبه سيزونه هغه بوتان او نور داسې غیر رسمي تیوارونه او یا غیر مذهبه چې کم رسمونه هغه ختم کړل او خپل معاشره د اسلامي اصولو د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه د سنت مطابق خپل معاشره جوړ کړل he educated the will pakhtun aw bal da che kam religious aw educational service aga da zangali pakhtana da educated kal zangali pakhtane ra wasal matlab da che na din da khabar aw na da duniya na khabar aw khpal e shashrat aw khpal gandun ki akhtaw aga da khpal da madrasay ta ra wasal khpal talimi aw mazhabi madaris ta ra wasal institute ta ra wasal aw da gile matlab brain washing ko yo proper training aw gile work ko yo experience work ko gile skill work ko او هغه پښتانه روچا چې د انګریزانو یو غټ ختیار جوړ شو هی کولابوریشن ویت بچاهان سیټ اپ اسلامک مدارس مدرسز اینڈ ویریس پلیسز اینڈ پرسنلی سپرویژن او دا بچاهان چې به چې کوم خان عبدالغفار خان چې دی اوس هم د جلال آباد د افغانستان چې کوم ښار دی هغه کې د پنشوې د احلادیو بخي هم پښتنو د پاره ډېر سرویس ډېر خدمات او ډېر اوکه کارونه دا کړی ان شاء الله نیکسټ ټایپ کې لیکچر کې به کټم ملاو شي ان شاء الله د باچا خان یعنی عبدالغفار خان په هغه سرویس سوشل سرویس او ریلیجیس پولیټیکل سرویس کې به موږ خپل یو پورا ډیټیل لیکچر ډیسکس کوو نو دا اجی صاحب ترنګزی صاحب باچا خان سره مدد وکړو کوآپریشن وکړو یو بل سره وګپ وګوشل او مختلف علاقو د شمال شنغر چې کمی علاقې دي د افغانستان د کابل چې کمی علاقې دي ارزینو کې دي مدارس او تعلیمي ادارې کلاو کړلې او د اجی صاحب ترنګزی صاحب د دې بذاتی تور باندې د سپرویژن کو د دې په نگرانی کوله او د دې چې کم سکالرشپ او وظایف د دې چې کم لنګرخانې وي او نور تنخواګانې وي دبا اجی صاحب ترنګزی صاحب د پل پنګرانه کې کولی هیز ماسک پلیټ وایټل رول ان ایجوکیشن ان ټی برټش اکټیویټیز او د چکم جی صاحب ترنګزی صاحب د باچاهان خان عبدالغفار خان په دغه کوآپریشن باندې کولابوریشن په دغه چې د کوم جماعتونو آباد کړي کوم مدارس آباد کړي وي نو هغه ډیر زیات پازیټیو کردار ادا کو په سکه کې کردار په تعلیم کې کردار ادا کو او د برټش انټي برټش اکټیویټیز او د برټش انګریزانو چې کوم منفي پروپاګاندا وي دا غوي چې غلط کارونه او دغه د کم سازشونو د پښتنو خلاف د مسلمانانو خلاف او هغه چې کوم مسلمانان خپل مذهب ترړول نو دا انټي برټش اکټیویټیز هغه د ایجوکیشنل او د کوم ریلیجیس انسټیټیوشنو مدارس هغه ختم شو او پښتنو کې مطلب یو مذهبي ذهن سازي وشوله مذهبي اخلاقي په شو مورل ډیولپمنت وشو سوشل ډیولپمنت پکې وشو کلچر او سیولایزیشن ډیولپمنت پکې وشو کنستراکشن اینڈ فاونډیشن اف اسلامي کالج پېښور ان 21 مارچ 1912 او د اسلامي کالج کوم مشهور کالج دی دا ول سکول به کالج ته کنورټ شو نو دا د دې بنیاد د دې روبه کانه چې هغه چایخه د سبزاد عبدالقیم په مدد سره دا د دې لومبه چې کوم کانه ښه راغه حجي صاحب ترنګزی ښه په 21 مارچ 1912 کې د اسلامي کالج بنیاد یې تقریبا 111 کال هغه
وشو نو دا دا جی سی یو غټه ریلیجیس او بل ایجوکیشنل سرویس چې اسلامي کالج هغه د مختلفو علاقو نه مختلفو ملکونو نه خلک تعلیم حاصلول د پاره دي. اسلامي کالج په ټول پاکستان کې په خیر په پښتونخوا چې کوم علاقه ده یو ځانګړی مقام او کردار ادا کوي. اوس راځو پولیټیکل سرویس په اجی صاحب تورنګزی. اجی صاحب تورنګزی صاحب د سیاسي خدمات سو پولیټیکل اویرنس اینڈ کانشیسنس امونګ پیپل او د مختلفو پښتنو په خلکو کې د پښتنو په خاص عوامو کې او عامو عوامو کې هغه یو سیاسي بیداری راوسته یو سیاسي اګاهي راوسته هغه مطلب په سیاست باندې پیوړه چې سیاست څه ته وایي سیاست موږ ما درنې څنګه موږ با تحریک څنګه کوو موږ با احتجاجونه څنګه کوو. هی واز د فرست پښتون سټارټډ موومېنټ اگینست د برټش امپیریالیزم او دا اولمبه پختونو اجی صاحب تورنګزی چې دا د اولمبه پختون مسلمانو چې دا د انګریزانو خلاف او د انګریزانو چې کوم شاهي سیستم او دغه چې کوم تا دغه امپیریالیزم هغه خلاف دا و جنگیدو هغه خلاف یو دیوال ثابت شو او هغه چې کوم دغه امیدونو او هغه منزلونو هغه مقاصد هغه ته هیڅ نه خص کړل. اجی صاحب تورنګزی صاحب هی واز پرسنلی پارٹ اگینسٹ دیم او دبا ذاتی چکم انگریزان چکم میدانی او کم نور جنگونو دبا ذاتی طور داغه خپل انگرانی کولا او ار جنگ کې وایسا غستا انگریزان لبه بار بار شکست ورکو. ها هی اواکینگ پیپل اپ ان مینٹل ریولوشن او ها د چکم بل د کړه دی پښتانه را بیدار کړ د پښتانه او د خلک را بیدار کړ چې کم په کلونو باندې ودو مطلب ځنګلي پښتانه هغه را بیدار کړ او هغه یو منټل ریولوشن ولکو دا غوي چې کم ځنګلي دماغو دا غوي چې کم دغه وده دماغو هغه له دغه منټل ریولوشن کو ذهني اصلاحات ولکو ضرور اصلاحات ولکو کې انقلاب راوسو چې پاسې پښتنو انګريزان مې به بنګ مطلب د غلامي ژوند بتیرو زمنګ زنانه به پردي شي مکتب به خیا به شي مکتب مطلب یو ظلم ملاويږي مونږ نه پل سوشل او پل ریلیجیس ایجوکیشنل او پولیټیکل سرویس او د اکټیویټیز به موږ نشو کولای موږ ته به هر قسمه د چکم د ژوندۍ حق ته کم د جایداد د کړولو د اوسېدو حق ته نه به موږ محروم شو. نو غیلې د منټل ریولوشن راوستو ډیورینګ هجرت مومنت هی کال ډونیشن اف پرچیس ویټ میډیسن اینڈ کلاس ای ٹی سی پر د امیگریٹس پرچیز 1000 کیٹل ٹو ارینج ملک او اچھی صاحب تو رنگزی چکم حجرت موومنٹ ماجر دلتا راتلل نور شمالی شنغر علاقو تا نو آغا اجی صاحب آغی دا پارا یو اعلانو کو ڈونیشنو کو مختلف آغی نے غیلے دا غلی دا غنمو دا جوار او نور دا خوراک سسٹم برابر کو دا غیلے دا دوائے او دا کپلو بندو بسو کو غیلے دا مکانونو دا سوری دا سر سورو او دا سارو بندو بسو کو بیا اجی صاحب زر یو زر پوری تقریبا لگ بگ زر دا پاسا یا اخوا پورا زر هغه مختلف میخي واغسي غواګان واسي چيلې بيزي غړي دغه واغسي دغه پي بندوباسي دغه ماجرانو له وکړو دغه ماجر موږ چې کوم ماجر رونو افغانستان نه دلته را نو دغه ماجر چې کوم خلکو خاص او عام عوام چې نه د جې سپ ترنګزي دغه سوشل ریپام نه او د پولیټیکل ریپام نه دغه سرویس نه دغه پرسنالټي نه دومره متاثر شو چې واټ مطلب یو ګنش مر خلک بیا د جې سپ په پټای کې او دغه په نګران کې شامل شو او دا جی صاحب تورنګزی ډیر زیاته شکریا ادا کړه او دغه نه دومره متاثر شو چې به مطلب دا شمالي شنغر چې کم غټ علاقه و نو برټش چې کم انګریزانو هغه چې کم دغه سناسه دغه پاتې شو هغه په تختیدو کې دغه شو هغه نو و تختیدل ځکه چې پښتانه و ټول یو موټه شغل چا شکست نشو ورکولې. ان مومن ایریا ناٹ سائلنٹ اینڈ سٹارٹڈ جہاد فالوورز چکلا اجی صاحب تنگزی دل تنگ شو مطلب سو نور
وجوهات د وجنا غ مومند علاقې تلاله نو دلته چې کم د مدارس او کم نګرانی وا چې کم دلته سنور څخه خدماتو هغه باچا خان سپتا حواله کړل او د خپل پګړې خوم هغه ته ورپسر کړ چې زماده مکتم مدارس دي زما چې کم تعلیمی ادارې دي خدمات تر لاسه کوا او زه مومند تخپل مذهبي مطلب دعوت تبلیغ خپل مذهبي او تعلیمی خدمات لپاره هغه مومند علاقې تلاله الته هم د خاموش پاتنه چې خپل جهاد خپل چې کم دعوت تبلیغ هغه شروع کو بیا د چې سوات چې کوم لیډر او ریلیجیس یا مذهبي لیډر اخون سیب هغه سره د اٹیک میں پیدا شو د چې کوآپریشن پیدا شو چېر موږ ول پکار دي چې خپل پښتانه یو موټه کو او دا خون سیب دغه پنګر دغه کوآپریشن او پتاون سره ټول پښتانه رایز شو او په انګریزان سره یو کلی عام جنگ وشو انګریزان له یو غټه ماتي او یو ماډل او یو مثالی شکست انګریزان لور کو امید ویریس اٹیکس ان برټش فورسز او دی د برټش کم فورسز برټش کم ملټری دغه فورسز اغله ډېر خطرناک او ډېر مثالی شکستونه بار بار شکستونه ورکړل پرام 1919 to 1936 برټش فورسز ریډ ان مومنت ایریا بټ پیل بیډلی او په 1919 تر 1936 پورې برټشو د ودي مطلب د ولس وکړ کې د برټش کم فورسز په مومند علاقو باندې بشمار حمله وکړلې چې موږ مداجی شپ ترنګ زید مړ کو او شهید بکو او دا شند دوی چې کم د پیروکار دي د نور داسې غټه پاړي پښتانه دي دا به ختم کو خو بار بار به انګریزانو شکست خوړو او ته شاته به په تیخته تختیدل نو دغه د اجی شپ ترنګ زید یو غټ کوآپریشن او دغه یو سرویس او دغه یو پرسنالټی اټریکټیو دغه مطلب د چې هغه کم خپل خدمات او پښتنو د پارلاغي رنگ راوړ سیور ایلنس ان اور ایج هی روډ هیز هارس ونت ټو دی بیٹل فیل او اجی صاحب ترنګ زی صاحب څنګه شهید شو څنګه وفات شو دای باندې لګ شن رڼا چو اجی صاحب ترنګ زی صاحب مطلب بوډا شو او بیماره نو راګیر کو او چکل دا بوډا شو خپل عمر یو هو او ډېر خدمات تر لاسه کړ هغه د خدمات د چانه سپټ نه دي هغه خدمات اوس هم زمون په کتابونو کې زمون د مدارس په کتابونو کې داسې د برټش او دا چا نور بار ملکی چې کم لایبرری دي زمون چې کم لایبرری هغه چې کم خدمات هغه کتابونو کې اوس هم پراتی دا چې نور په فلم کې په ټي وی په ډرامو کې په رډو کې دا چې نور د خدمات ډېر زیات پراتی دي نو هغه لاړ بیا په اسماني سور چ خپل خپل ورزان سره کړل او په انګريزانو باندې آلته یو میدانی جنگ آلته یو ګرم جنگ شروع شو جی صاحب ترنګزی مطلب هغه بوډاو کمزور هغه خیر کار شهید شو هغه چې کم پالو هغه په ډېر غټ مدار باندې هغه شهیدان شو او په 1937 کې دا جی صاحب ترنګزی دغه وفات شو مطلب 1885 کې دا پیدا شو نو 15 او 37 تقریبا 250 کال 52 ساله د عمر او جی صاحب 1937 کې وفات شو او د مومند چې کوم علاقې لکړ سره قریبه تحصیلی ساپی هغه چې کوم د ماربل غر دی سنگ مرمر چې کوم زیارت غر دی مشهور هغه خوا سره نږدې هغه د پنچوي دی انګریزان خو هغه هم بیا پاغه وخت کې دوه رکټ ګولې را پریخي وي نو جی صاحب ترنګزی دغه چې کوم معجزانه دغه دغه برکات د وجنه هغه د الله پاک چې هغه سره کوم سپورټ کوم دغه تاونو د الله پاک په دغه لار باندې روانو پیغمبر علی السلام د سنت مطابق هغه روان هغه سره پرشتي وي دغه ګولې تر اوسه پورې نه دی چاو دی هغه دغه په قبر باندې ټاګر کړی وي د چې کوم زیارت هغه تر اوسه پورې هغه ګولې پرتی دی اوس خلکو بیزی کړی او که چاته تاسو سره مکمل او شولا یا خپل اختر او میلو د غل زیا نور داسې چکر لوخي دغه اجی صاحب ترنګزی صاحب زیارت ته خامخه وکي هغه مطلب هغه سره خپل دعا وکي دغه خپل مطلب چې کوم مذهبي او رسوماتي هغه ادا کړي نو دغه د اجی صاحب بابا جی صاحب ترنګزی صاحب دغه مذهبي تعلیمی او معاشرتي او سیاسي خدماتو امید لرم چې تاسو به ډیر زیات زده کړی که موږ نه څه غلطي شوی یا نور څه د امپروومنت ضرورت وي هغه تاسو خپل کمنټس کې ویلی شئ. ټانک یو سو مچ. السلام علیکم.